مینه والو د متحده عرب اماراتو د ازادۍ د خپلواکۍ د سلور سلويختمي کلیزه په ویاړ باندې ز ټول پښتنو لخوا د متحده عرب اماراتو حکمرانانو ته او د دې ځای میشتو خلکو ته د پښتنو لخوا د وولکو پښتنو چې په متحده عرب اماراتو کې خوارۍ کوي، مزدورۍ کوي، دلته کې تجارتونه کوي، د هغې د خوا مبارکي وایم. منګه د متحده عرب اماراتو په دې ترقې کې د پښتنو هم ډیر لوی لاس دی. دلته کوم کم بلډینګ لور شو خواله نو پښتنو د خلوت نه بوی خامخ راځي، خو زمونږ په کورمو کې هم کنن رڼاګانې د پښتنو، نو هغه کې د متحده عرب اماراتو هم یو ډیر لوی لاس دی. دا ولکه کوم پښتانه چې دلته کې راغلي لري په دې کې لوی شمیر د هغه پښتنو دی چې په خپل وطن کې نه کار او نه روزګار او نه وسخه علم او نه وسخه هنر، لکه زما په ټوک ډوډۍ پسې دلته کې را روغ شوي دي. دې خاورې وته ډیر عزت ورکړی دی، دی وته کار ورکړی دی، دی وته روزګار ورکړی دی. متحده عرب امارات په دنیا کې داسې یو ملک دی چې د پښتنو د ټولو نه لوی شمیر دلته کې دی. ولکه پښتانه نه په افغانستان کې روزګار لري او نه په پاکستان کې، د پاکستان حکومت وته روزګار ورکړی دی. څومره پښتنو ته چې باعزت روزګار د متحده عرب امارات حکومت ورکړی دی، نو موږ ډیر په فخر او ډیر په ویاړ سره دا خبره کولی شو چې دا زموږ دویم کور دی او د دې ترقی د دې ودانۍ په دې موږ فخر کوو، په دې کې زمونږ عیسی هم شته. خو موږ په دې خبره سوچ او غور پکار دی ټول اسلامي ملکونو له او د دنیا ټول هیوادونو له چې هغه کم وجوهات دي چې متحده عرب اماراتو په ټول دنیا کې او بیا په تیره تیره په اسلامي نړۍ کې دومره لوی وده ومته. دا هغه په شاسو وجوهات دي، دا هغه په شاده وجوهات دي چې دلته کې هر چاته د خپل سوچ د خپل فکر په اډانه کې د ژوند تیرولو مکمل اجازت دی. دلته کې پیرکوریت نشته، دلته تا سره څوک د مذهب په نوم، دلته تا سره د نسل په نوم، دلته تا سره د وینې په نوم، د قومیت په نوم، د ژبې په نوم اس قسمه تعصب نه کوي. دلته کې د دنیا د ټولو ژبو خلک، د ټولو مذهبونو خلک، د ټولو نسلونو خلک شته، خو بیا هم هغه ټول ډیر پرامن ژوند کوي. نو زمونږ په وطن کې چې صرف موږ پکې اوسېږو، بیا موږ ولې یو پرامن ژوند نشو تیرولی؟ ځکه نشو تیرولی چې زمونږ د سټیټ یا زمونږ د حکمرانانو پالیسۍ داسې دي چې زمونږ وطن ته ټولو مر شر راوړی دی، هلته یې فساد راوړی دی، هلته یې ور راوړی دی. د دوی د حکمرانانو پالیسۍ داسې دي که دې پالیسو ته تاسو وګورئ، نو ځکه د دې پالیسو د لاسه دا ملک نه ټولې دنیا تاسو وګورئ، نو دا یو ګلوبل یو نړیواله اجره ده. تاسو که دلته کې شاپینګ مالونو ته لاړ شئ، د دنیا د هر ملک د هرې ژبې سړی به تا ته ملاویږي، خو هغه پرامن ژوند تیروي. ته مکمل طور باندې آزاد یې، ته څنګه جامې چې څنګه ډوډۍ خورې، مازیګر چکر ته وځي که روزي، خو دا ټوله ازادي در هغه حده پورې ده چې ستا ازادي د بل ازادي نه متاثره کوي. که موږ هم او ټول مسلمانان هیوادونه راشي او د متحده عرب اماراتو دا ژوند د دې مطالعه وکړي، په دې باندې سوچ وکړي او فکر وکړي او یو داسې نظام په خپل وطن کې را جوړ کړي. تاسو دا وګورئ چې هغه شیعه او سنی چې زمونږ په وطن کې یو بل وجني، هغه هندو مسلمان چې زمونږ په وطن کې یو بل وجني، هغه پیرکوریت چې زمونږ په وطن کې شته، هغه شیعه هم دلته شته، هغه سنی هم دلته شته، هغه ټول فرقو خلک هم دلته شته، د ټولو مذهبونو خلک هم شته، او بیا هم پرامن ژوند تیری، بیا هم په یو کمره کې ژوند تیری، بیا هم په یو کپنۍ کې، په یو شرکه کې یو ځای کې کار کوي او پرامن دي. نو د دې وجه سره چونکې سټیټ دا غواړي چې یو پرامن ملک دی وي، زمونږ په وطنونو کې څه چل شوی دی چې هلته کې سټیټ یا ملک دا غواړي چې خپل وطن ته پردي جنگونه راوړي دي، پردي فسادونه وته راوړي دي. تاسو د دې ځای زنانه ته وګورئ، د دې ځای زنانه چې کم دی د ژوند په هر شوبه کې یو ډېر ښه رول پلی کوي. بل د دې ځای چې کومه ترقي ده، نو دا د ارتو یو عام وګړي ته هم رسېدلې ده. که هغه یو لرې په یو کلي کې ژوند کوي، په یو بانډه کې ژوند کوي، نو هغه ته تیل بوتلی دي، هغه ته ګیس تللی دی، هغه ته روډ تللی دی، هغه ته اسکول شته، هغه ته کالج شته، هغه ته اسپتال شته. نو که د متحده عرب اماراتو په ښارونو کې ترقي شوې ده، نو کلي هم ترقي کړې ده. د دې ترقۍ نه د یو وګړی بهر نه پاتې شوی چې هغه دا ووایي چې یاره ښار ترقي کړې ده او زما خو کلي ته نه بجلی راغلې ده، نه ماته ګیس راوستلې، نه ماله اسکول راوستلې، نه ماله اسپتال راوستلې. نو دا هغه بنیادي خبرې دي چې وطن اله ترقی کولی شي چې د هغې ټول وګړي په هغې کې ایستهدار وي، په هغې ترقی کې. په عربو اماراتو کې چې موږ ګرځو او درې ښارونه لرې لرې هغه بانډو ته او هغه کلو ته ځو، نو په هغې کې هم اسکول شته، په هغې کې هم اسپتال شته، هم ورته روډ جوړ شوی دی، هم ورته ګیس تللی دی. نو هغه خلک او د هغې کوشش دا کوي چې دی د سبقونه ووایي. او د دې ځای زنانه ته تاسو وګورئ، زمونږ په وطن کې، زمونږ په پښتنه ټولنه کې، موږ زنانه چې کوم دی د مذهب په نوم باندې، د رسم رواج په نوم باندې، د هغې د ترقۍ په لار کې هم خرنډان اچولي
ویلي دي او دلته کې تاسو ګورئ د دې زنانه هغه خپل واک ته هغه سبقونه وایي هغه دلته کې په لوی لو چوکو باندې ناستي تاسو ایمیګریشن تلل شي تاسو ته زنانه په لوی لو چوکو ناستي تاسو ایرپورټ تلل شي تاسو دې چې کوم ادارو ته ځینو دلته کې زنانه بایزت روزګار کوي او د دې ځای زنانه د خپل خاون یا د مور پلار باندې اړه نه لري بلکې هغه چې کوم خود مختار ژوند تیروي هغه په خپل ځان لګټي په خپل خوري نو ځکه هغه په آزاده فضا کې ژوند کوي که موږ د دې ځای دام کاپی کړ دې ځای ترقی د دې ځای د ژوند دوم کاپی کړ او دام خپل وطن ته وړو زمونږ وطنونه به هم دک سي ترقی وکي الله دې وکي چې زمونږ مشران زمونږ لیډران زمونږ حکمرانان خدای دې خبرې جوګه کی چې پردې شر پردې فساد د خپل وطن ته نراړي او هر څوک دا وګڼي چې هر چاته چې ماته څنګه آزادۍ را چې خپل سوچ او خپل فکر کو مونږ چا سره د سوچ په بنیاد د فکر په بنیاد د سیاسي اختلاف په بنیاد دغه اختلاف چې کوم دی د دشمنی طرف ته بونځو بلکې دا وګڼو چې څنګه ماته یو حق حاصل دی چې یو سوچ کوم یو فکر کوم یو نظر زما د کس زما دی بل رور ته هم دا حق حاصل دی کدا هغه اره کی دره هغه به ځان له خدای له خپل جواب ورکوي زما خدای له خپل سوچ او د خپل فکر او د خپل خبرې جواب ورکوم زما ضرور خپل جواب ورکوي نو مونږ داس ډیر کارونه داسې دي چې هغه د خدای دی یا چې خدای به حساب کتاب کوي مونږ خپل رونو سره خپل عزیزانو سره په دې دنیا کې حساب کتاب پر خدای لري د دې ځای د حکمرانان چې کوم دي دا زمونږ د حکمرانانو لپاره د عبرت بایستی چې غیر دینه عبرت حاصل کی راشي او دا وګوري چې څنګه دا وطن دی را جوړ ک زه چې دیش کال مخکې راغلم دا وطن داسې نو دا وطن چې ته په یو لار باندې تیر شي تکلی ته په چټای لړ شي دوه مې شه پس راشي اغه لار داسې نه اغه پول داسې نه اغه ځای داسې نه وي دا ترکی دومره پتی ځای سره دا وطن کوي چې سړی تصور نشو کوي دوه مې شه پس راشي ته په روډ ځای غروډ باندې پیجنې پاره کې یا ډکی کړل خو خام خطر کې پکې شي وسنه سره بدلون پکې شي نو زه یو وار بیا په اخر کې د دې ځای کې د وولکو میشتو پښتنو لخوا د یو ټول کمرانانو ته د لږ کوم مبارکي هم خو الله ری دا وطن د ترکه د ودانۍ د آبادۍ په لور د کسي لري او الله دې پښتنو په خپل کور کلی سو وشي څنګه چې دا وطن آباد کړي چې موږ خپل وطن هم د کسي آباد کړو او بیا لکه موږ مسافرې کړې ټول عمر مسافرې کړې دې شګارم واړه ما شومان بچو چې مسافرو په سر غړي ټول پښتانه بدبختري زمونږ مین دي زمونږ خويندې په اخترونو کې جاړي په اختر کې چې تلل شي مور بري جاړي وي پلانې کې په اختر کې نشته ک خادي در کړل شي مور بري جاړي چې وته ولې جاړي خبرت وي چې پلانې کې پر واده کې نشته ځکه جاړم ک غم یې غو خود جړا خمور دې د وسان دی وای زکه دا وای چیرې پلانې د پلار قبر لرانه غي د مور مړه ورانه غي خور مړه ورانه غي روندار مړه ورانه غي نو څنګه چې زمون غم زمون خادي دا ټول ویر ویرانی دي دا ذکر دي مونږ الله تعالی هر سره کړی دي خو هغه سوچ او هغه فکر مون لرو چې د خپل وطن وطانې او بادای طرف تپرین خو الله دې وکي دا د علم سدیره چې پښتانه علم حاصل کی او خپل وطن د کسه بات کی او زمون راتلم کې نسونه د مسافرای د دې عذاب نه خدای وساتي د کوم عذاب نه چې موږ تیر ښکار کې دي شو ډیره مننه ستاسو.